به هم ستړي مسي ډېر ډېر مننه دوستانو چې د خبرونې لومړی سات مور سره په مینه باندې وکتو زموږ سره پاتې شوي د خبرونې دوهم سات یعنې 9 بجې کېږي او په 9 بجو کې د معمول په څیر باندې د ستاسې غږ یا صدای شما برخه پیل کېږي نن هم دوستانو د افغان پوسټ په اړه باندې تاسو سره معلومات شریکو د افغان پوسټ د کارونو مخبرو چې افغان پوسټ یوازې کابل کې ده که ولایتو کې هم شته که ولایتو کې وي د ولسوالیو ته هم د دې څانګې رسېدلي او که نه دي رسېدلي دا او تر څانګې آیا افغان پوسټ له هېواده بهر هم څه لیږدولی شي که یې نشي لیږدولی او که لیږدوي کومو هېوادونو ته له چا سره راکړه ورکړه لري خو یوه خبره دا چې آیا د یو کیلو دوه کیلو شی هم لیږدوي او که یې نه لیږدوي که لیږدوي په همغه معیار ه په هغه پیسو چې ډېر څه لیږدوي او که نه نو دا او دې ته ورته نورې هغه پوښتنې دي چې زما سره دي که تاسو هم دغه ډول پوښتنو سره مخ یاستئ نو کولی شئ په 0111 شمېره باندې اړیکه ونیسئ خپلې پوښتنې مطرح کړئ نن هم راسره دوستانو خوشبختانه د افغان پوسټ د سوداګرۍ او پراختیا مشر انجینر ذبیح الله عمر په خپرونه کې راسره مېلمه دی سلام عمر صاحب ستړي مشئ سهار مو نیکمرغه السلام علیکم ګزی صاحب تاسو ستړي مشئ خیر یاست سلامات اوسئ که پیل له دې وکړو چې د افغان پوسټ وروستي فعالیتونه او یا هم د دې پراختیا او یا تاسې په اړه باندې کراته ووایئ بسم الله الرحمن الرحیم لومړی الکوزی صاحب ستاسو ته ستاسو درنو همکارانو ته او ستاسو د لویو ټولو هیوادوالو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو بعدن مخکې دې تاسو سوال ته راشم غواړم د افغان پوسټ په باره کې یو خلاص معلومات هیوادوالو ته وړاندې کړم مهرباني افغان پوسټ یو دولتي شرکت دی چې د هیواد په کچه او هم په خارج کې خپل فعالیتونه لري افغان پوسټ په مرکز کابل څلور دېرش ولایت او تقریبا 460 ولسوالیو شاوخوا کې خپل فعالیتونه لري ډېر ښه تقریبا مخکې دا د مخابرات وزارت یو ریاست و چې په 1390 کال کې دا یو ځانګړی شرکت شو او اوس د امارت شرکت رهبري پلاوي تر چتر لاندې خپل فعالیتونه سرته رسوي وروستي فعالیتونو په اړه به راشو راغلو ستاسو پوښتنې ته مخکې تقریبا تېر وخت کې کله چې امارت راغلو نو د په جمهوریت کې اتنه و خدمات وو او دا اتنه و خدمات په دې هیواد په کچه هم خارجي هیوادو ته اجرا کېدل او ترسره کېدل به چې د امارت په راتلو سره تقریبا دا 13 نوه خدمات رسېدلي دي هیوادوالو ته په مختلفو برخو کې سهولتونه برابر کړي او ایجاد کړي دي چې پر مثال په ډول به موږ ووایو چې د لوړو زده کړو وزارت اړوند تحصیلي اسنادو معارف وزارت اړوند اسناد د مسلکي او تخنیکي ادارې اړوند اسناد د حصایي ملي د الکترونیکي تذکرو انتقال ولایاتو ته همداشان په خارجي انتقالاتو کې خاص خدمات ایجاد شوي دي د غیر څنګ سه کارګو خدمات ایجاد شوي د بهرنیو چارو وزارت خاص خدمات ایجاد شوي مختلف بخشو کې هیوادوالو ته سهولتونه برابر کړي ډېر ښه د کارګو برخو ته به راشو ځکه کارګو هغه څه ده چې نن عصر کې ډېر خلک ورسره لیواله هم دي د نورو برخو نه چې څه ورسېږي او زر رسېږي څه دي په کارګو برخه کې کارګو خو الحمدلله موږ کارګو بخش ښه فعال دی د نړۍ یو 90 هیوادو ته هر څنډ ته دنیا کې څوک وغواړي چې انتقال کړي نو افغان پوسټ دی خدمت کې دی په کم مصارفو د دېرش کیلو نه لوړ مال چې کارګو مربوط راځي هم تر زرهاو او تر ټنو پورې دوی کولی شي چې تقریبا جریان د اوو ورځو تر لسو ورځو پورې دنیا هرې سنډې ته واستوي بله ځینې شرکتونه دي تاسو د دېرش کیلو یاده کړله پوښتنه مې دې ته راګرځي ځکه خصوصي شرکتونه دي هغې کم مال هم لیږدوي حکومتي برخې شرکت ولې دغه زمینه یا هم دغه سهولت هیوادوالو ته نه دی برابر کړی علت یې څه کېدلی شي که علت یې راته ووایي علت یې دغه دی چې اصل دېرش کیلو نه کم چې دی دا د پوسټ مربوط راځي شرکتونه که نور د دېرش کیلو نه کارګو شرکتونه د دېرش کیلو نه کم مال اخلي دا یوه نوه غلطي غوندې ده ځکه کارګو چې د دېرش کیلو نه لوړ مال دی یا تجارتي مالونه دي او دېرش کیلو نه ټیټ مالونه چې دي دا مربوط دی پوسټ بخش راځي موږ خو پوسټ کارګو دواړه لرو خو هغه شرکتونه چې خالي د کارګو جواز لري او په هغه باندې پوستي خدمات اجرا کوي نو دا اصول مطابق نه دی قانون خلاف کار دی تاسو د پوسټ برخه کې څه لرئ لیکت بهر ته د پوسټ برخه کې د نړۍ یو 90 هیوادو ته خدمات لرو چې په هغو کې پارسل دی پوسټ یې میز دی ځانګړي خدمات هم دي نارمل خدمات هم دي یو کس کولی شي د یوې ورقې نه هم تر دېرش کیلو پورې هر څومره وزن چې وي د پوسټ له لارې دی هر ځای ته انتقال کړي د قیمتونو په اړه یې راته که ووایئ ممکن قیمتونه فرق ولري د پوسټ او د فرسلو د دې او د دې نورو په حساب هو قیمتونه فرق لري افغانستان چې دی د نړیوال پوستي اتحادیې غړیتوب لري افغانستان کې بیا زموږ اداره ده
چې د نړیوال اتحادیې سلسله دونوي هوادو سره د غړیتوب مونږ لرو هغه قیمتونه چې نړۍ ورکوي یا نړیوال اتحادیه ورکوي قیمتونه د وسلنوي هوادو ته د شیر کوي نو د همغه په اساس باندې مونږ مخکې ځو قیمتونه ټیټ قیمتونه دي په اصطلاح نظر شخصي په حساب باندې ممکن لږ واضح شي عمر صاحب زه په دې باندې یم چې ممکن همدا اوس یو څوک وایي چې زه بهر کې مې اولاد دی یا زوی دی یو جوړه دوه جوړه کالي لرم لیږم ورته یا زموږ تاسو یو بله خبره ده چې وایي بادام مې لستونې نه تېرېږي زوی مې هلته دی زه څنګه کوم مجبوره چې ویلېږم د خپل د پټي بادامو څه یو کیلو یا دوه کیلو زیات شی شي چې پنځه کیلو شي دغه دوه کیلو پورې ګلکوزی سه دوه کیلو یا یو کیلو دا تقریبا لږ په لوړ قیمت باندې په ټوله دنیا کې دی چې درې زره شاوخوا کې شاید راشي افغانۍ خو که چیرې دا دېرش کیلو شي بیا هم تقریبا اوه دېرش زره ته دې زره پنځه دېرش زره شاوخوا کې راځي یعنی کیلو په کیلو تقریبا درې زره ده تر دوه کیلو پورې داسې بیا که چیرې قیمت د وزن اضافه کېږي تر دېرش کیلو پورې هغه هلته قیمت ټیټي یعنی که دېرش کیلو شي شاید اوه دېرش زره ته دې زره روپۍ شاوخوا یعنې تقریبا زر دولس او یوولس سوه شاوخوا شاید راشي دې برخې ته هغه کېږي یعنی چې څومره وزن کمیږي همغونه قیمت لوړیږي قیمت لوړیږي تاسو د څلور دېرش ولایتونو یاد وکړل آیا په هر ولایت کې یو نمایندګي یا څانګه شته که نه ډېرې دي په لویو ښارونو کې لوی ښارونو کې چې دی دغلته موږ شهري پوستخانې هم لرو کندهار جلال آباد هرات مزار شریف مرکزي پوستخانې سربیره موږ ښاري پوستخانې هم لرو او په نورو عامو ولایاتو کې موږ یو پوستخانه لرو یو پوستخانه څه دی دلته هم پوست کار دی که نه پارسل څه شته هو پوست پارسل کارګو ټول خدمات په لویو ښارونو کې لرو دلته بیا قیمتونه په څه ډول داخلي انتقالات دپاره موږ سپیل حل کارګونه د شروع کړي سپ مای پوست شته دی د هغې په حساب باندې تقریبا یو ورک که درته وښایم شاید داسې پنځوس افغانۍ شاوخوا کې تر سلو پورې راشي تاسو دېته چې څومره ته هغه لري قیمتونه دي یو اړیکه لرو چې څوک راسره دي سلام تاسو ستړي مشئ بلکې که زما غږ لرې مهرباني وکړئ څوک له کوم ځای څخه سلام علیکم الکوزی صاحب تاسو تخنیک همکارانو ته سلام وایم او میلمه ته سلام وایم میلمه ما دا پوښتنه دی لکه دغه دولتي ځایونه تاسو چې لکه مکتوبونه شي یا دوسمي شي مثلا زمونږ مکتوب چې دی په وزارت دفاع کې پروت دی زمونږ ته تقریبا د اسلامي تاریخ ربیع اول په یوویشتم باندې زمونږ مکتوب لکه عدلیه وزارت او نن اتم ورځ دی نو تر اوسه پورې نه دی رسېدلی نو دا نو مشکل په څه کې دی نو باید یو مکتوب یا دوه ورځې که درې ورځې کې ورسېږي هلته چې ما پوښتنه وکړه ما ته یې یو هفته بعد له کوم ځای نه دفاع وزارت خو دې وویلې چې د دفاع وزارت کې خبره ده کوم ولایت ته لیږده د لیږد خبره وکړه ځکه ځینې مسیرونه دې ممکن راکړه ورکړه پکې کمه وي یا هم هلته ځینې مواردې چې همغه ځای کې حل شي او مرکز ته کم څه راځي که د دې په اړه لږ راته واضح کړي نه نه زمونږ هغه د ریاست ساختمانی نه وزارت دفاع درلو دلته موږ یو هغه دولتي وزارت دفاع سپور کارګوټ لرو د وزارت دفاع مکتوب معلومات نه غوښتي وو عدلیه وزارت نو عدلیه وزارت د تر اوسه پورې زموږ مکتوب نه دی رسېدلی دفاع وزارت نه عدلیه وزارت ته ځي ډېره مننه داسې واضح شي خبره ډېر وخت یې ونیول اته ورځې شوې نو دا مشکل په څه شي کې دی باید دا خو زر انتقال شي او خبره خو هم د افغان پوست ده السلام علیکم ډیر مننه سلامات اوسې مهرباني داسې کله د ستونزې رامنځته کیږي و دا ورور ته به دومره ووایم مونږ چې کله اسناد اخلو مونږ د آرشیف نه اسناد اخلو آرشیف ته یې تسلیمي وو نو کله چې د یوې ادارې نه مکتوب صادرې مکتوب مسؤول کل شو مقام امضا کړو بیا دې آرشیف ته لیږي هغه چې په دو منځ کې هر څومره وخت لیږل کېږي دا په موږ به پورې اړه نه لري کله چې آرشیف ته ورسېږي موږ روزانه ځو مربوطه آرشیف نه موږ اسنادونه اخلو په همدغه ورځې موږ مربوطه بل وزارت وي یا بله اداره وي مربوطه ځای ته یعنې که هر ځای وي کابل ښار کې یادوم هغلته موږ آرشیف ته تسلیموو نو دوی د مهربانیو کې اول د خپل آرشیف نه د معلومات واخلي چې په کوم تاریخ یې آرشیف تسلیم کړی دی بیا په کوم تاریخ کې موږ آرشیف موږ چې آرشیف نه اخلو تاریخ باندې یې اخلو بېرته مربوطه آرشیف ته تسلیم په تاریخ باندې بیا مربوطه اداره دغه آرشیف مقام ته وړي مقام نه سراج کې مربوطه بخشو ته نو دوی د معلومات وکړي کني کېدلی شي راشي پوښتنه وکړي زه په انشاءالله په ثبوت رسوم چې موږ چې خصه یې اخیزم کړي او انتقال یې په یو ورځ کې د سره خو باتمن دوسیې نمبر وي یا د مکتوب نمبر هر څه ورسره د سره به هم وي د سره به هم یو که چیرته دغه رقم یو څوک بیخي لار ورکوي لکه دای چې وي څو ورځې دي او ما ته وایي چې موږ لیږلی دی او افغان پوست رو سندې رسولی موږ اکثره دا بعضې موارد راغلي دي
نو دغه مو ثبوت سوال دی اکثره چا مراجعه کړي مو ثبوت سوال چې آرشیف کله چې د خلک مامورینو په اسلام یو مکتوب یا سر شې چې غلی کلی وي نو دی چې ما خنن ولي کوم مقام ته تللی په مقام کې یو ورځ ورځ په وتلی بیا چې غیم زکړی بیا تللی یو آرشیف پورې یو ورځ وخصې یو ورځ په آرشیف کې پاتې مو چې کله د آرشیف نه واخلې دوه درې ورځې وتلی مربوطه آرشیف ته چې یوسو دا ورځ مونږ په وای اصل ځکه چې نه واخلل ته انتقال کو هغه آرشیف چې دی او بیا مربوطه مقام ته ورکی مقام کې بعض وخت مشران دي مصروف وي هغه چې کله حکم ورکوي مربوطه بخشو ته راځي کی نو طبعا د غذای کې وخت خالي خو موږ ان شاء الله یو کوم داسې ثبوت ونرسي وي چې په یوې ورځې نه زیات وخت نیولی یعنې ستاسو تا چې راورسېږي په یو ورځ کې انتقال وي ممکن د دې تر اوسه پورې د مقام او تر آرشیف تر منځه په دې ځای کې خبره هغلته معلومات وکړي یا د مربوطه ادارې چېرته چې لګلی هغلته د آرشیف او د مقام په منځ کې د ګران دوسته به زه دا وایم تاسو کولی شئ چې لاړ شئ وزارت دفاع یا دفاع وزارت ته ورشئ او هلته ورته چې تاسو په کوم نمبر باندې آرشیف ته سپارلی هغه نمبر مکتوب ماته راکړه یا هغه شمیره راته راکړه هغه مسلسل نمبر څه ده چې تاسو لیږلی په کوم تاریخ باندې تاریخ درته ذکر کوي او د آرشیف ته چې کوم نمبر سپارل شوی هغه ورسره لیکي ځکه هلته لیکل کیږي چې آرشیف ته ځي دا پوستخانې ته ځي هر څه ځي هغه ټول لیکل کیږي ورسره که چیرته تللی وو او نه وو بیا هم تاسو اړیکه ونیسئ انشاءالله بیا به زه عمر صاحب سره شریکه کړم او تاسو ته به انشاءالله نږدې نه ورسره وګورئ چې دغه ستونزه یې څه حل به شي ډېره مننه بیا هم ګورو چې د ټلیفون په کرښه څوک راسره شته او د دې پوستخانې په اړه څوک پوښتنه لري که نه سلام تاسو ستړي مشئ له دې ګران دوست نړۍ مننه دوستان تاسو هم کولی شئ که د افغان پوسټ په اړه باندې کومې پوښتنې لرئ کولی شئ په 0 1 1 9 9 شمېره باندې اړیکه ونیسئ عمر صاحب راځو د تاسو مخکې خبره د داخلي راکړې ورکړې خبره وه او لیږلو خبره وه د کیلو د وزن په اړه باندې وضاحت لږ نور راته راکړئ په داخل کې خو الکوزی صاحب موږ په څلور دېرش ولایاتو تقریبا 20 ولایاتو کې 2 ولایتونه موږ روزانه انتقالات لرو روزانه د دې خام انتقالي کابل نه او د ولایتونه موږ روزانه انتقالي دا تقریبا 12 ولایتونه چې دي هغه د دوردست دي چې مسیر مستقیم نه دی لکه غور مثلا روزګان او نورستان بعضې نور ولایتونه نو هغه تقریبا یوه ورځ وروسته رسیږي یوه ورځ وروسته انتقال کی بیا دې ته مثلا موږ که غور ته انتقال کړو د ځای هرات ته انتقالي هرات کې بیا بله ورځ غور ته انتقالي نو د هغې هم چې انتقالي دوه ورځې په لاره باندې وخت پینیسي نو د موږ مخکې داسې وه چې یو مکتوب د قندار نه راتللو برز مثال غزنی ته دا مکتوب یار کابل ته راتلو کابل بیا غزنی ته تلو خو اوس دا موضوع موږ حل کړی ده که یو مکتوب د قندار نه غزنی ته راځي راسن غزنی ته ځي که یو مکتوب د مثلا د قندار نه هلمند ته ځي راسن هلمند ته ځي نو مخکې سایکل داسې وو چې ټول سینټر کابل وو کابل نه بیا سورت کېدل او ټولو برخو ته به رسېدل اوس په هر ولایت مربوطه بخشو ته مربوطه ولایت ته څوک غواړي انشاءالله دغه 22 ولایتونه چې دي موږ رضانه انتقالات دي او دا باقي چې دي د اسنادو خبره تاسو وکړله د البته د تحصیلاتو یا د لوړو زده کړو وزارت د پوهنې وزارت کې دی لوړو زده کړو وزارت ته راشو اسناد څه ډول دي ځکه ډېری کسان دي چې بهر کې زده کړې کوي وړاندې به د ایمیل خبره وه هغه ایمیلونه به کله داسې وشو چې کال کې به هم نه خلاصېدل اوس څه ډول دی د بهر کوم محصلین وروڼه چې بهر درسونه وایي یا هلته تعلیم کړی وي نو دې اسناد وزارت خارجه د لارې راځي دلته کله چې ثبت شي په وزارت خارجه کې بیا د تحصیلاتو مربوط یې د ټولو ولایاتو او د مرکز په شمول زموږ کار دی مثلا یو کس یو ورور د هرات ولایت دی دا یې ضرورت دا نشته چې بیا کابل ته راشي په هرات کې چې موږ ته خپل سند تسلیم کړي موږ یې راوړو دلته دلته په تحصیلاتو وزارت کې وزیر صاحب مربوطه بخشو و تایید ورته بیرته یې پیکو او مربوطه ولایت یې رسو ورته همداسې د مرکز کې یو څوک مثلا ارزان قیمت کې یا بل لرې ښار کې دی هغه ضرور نه ده چې د خپل کار نه ځان وباسي او یا راشي دلته تحصیلاتو وزارت ته مربوطه پوستخانې ته په کابل کې موږ 15 پوستخانې لرو مربوطه پوستخانې ته تسلیموي او موږ روزانه انتقالوو دلته تاییدیې اخلو او واپس بیرته انتقالوو مربوطه په صحنه بیا بیرته کولی شي د اخیزه بیرته او دلته دغه د مربوطه ارګان یا هم وزارت یا ادارې ته چړل کیږي دلته د گشت گذر خبره څه ډول په مربوطه وزارت کې موږ پوستخانی دی داخل کې مثلا په لوړو زده کړو وزارت کې موږ په پوستخانه ده موږ اسنادونه ټول راوړو د مخبل پوستخانی تسلیمو پوستخانه ټول سورتیوي ان ته جدا کوي کوم چې دولتي په هنتون وي کوم د خصوصي په هنتون وي هغه بیا د یوړي موږ کارمندان شته دي مربوطه بخشو ته تسلیمي کله چې د داخلي پروسس ختم شي هغه به د فهرست په اساس بیرته موږ تسلیمي مو پوستخانه ته مو عملګری دي موټر دي پوستخانه نه یخلو مربوطه پوستخانه ته رسو څومره وخت پته یې نیسی مراحل په اړه کراته وایي روزانه کله موږ خځو کو روزانه موږ خپل پوستخانه ته رسو بیا غالبا تحصیلات او ملګری چې دي 2 ورځې وخت ورکوي بعضی کې 2 ورځې تقریبا وخت ورکوي
نو دوه ورځې هغه شي یو ورځ بیا د مونږ خپله لګېږي درې یعنی دوه ورځې دي یو ورځ د یو خانه یو ورځ د بله خانه دوه ورځې تحصیل دوه ورځې دوه ورځې څلور ورځې شاوخوا کې دی پنځمه ورځ باندې یو کس کولی شي چې خپل اسناد ترلاسه کړي په دې بخش کې یو پی ځانګړی بخش هم لرو چې هغه ورونه چې عاجل په کار وي هغه مو د بورې په سخنه د پوهنتون څنګ سره تسلیم کړي هغه بیا په جریان د 200 300 کې ورته پروسس کوي چې چا عاجل کاري قیمتونو کې به خو بیا هم فرق راځي تقریبا څه فرق شته دی څونه فرق دی ځکه زه دغسې پرېږدم د اونۍ په ترڅ کې واخلم یو اشاره 15% فرق دی یعنې تقریبا یو په یو نیم دی او دغه د عادي حالت په څو باندې کېږي یو اسناد د پانتو عادي حالت موږ چې د ولایت نه 500 افغانۍ باندې دی ولایت نه انتقال کابل ته بیرته ولایت ته که چیرې څوک بیا وی آی پی کې دلته موږ ترا کوي نو هغه به 250 روپۍ راځي یعنې د یو نیم چند باندې دی په یو حساب څنګه راځي یو خوا کرایه نه راځي د یو ولایت نو همدغه هیوادوال په نظر کې نیول شوی ان شاء الله دغه مو د پاره کافی نورې کومې اسانتیاوې دي چې تاسو راوستي دي کله لږ اسانتیاو برخه ته ورشو د دې څنګ سره د وزارت معارف د معارف شهر چې ډېر بیربار بو همداسې د شاتنامو اړوند هغه په همدغه اساس ته د حقوق قیمت نورم چې د 3 افغانۍ دی د ولایت نو مثلا د مسلکي او تخنیکي ادارې دي په هر ولایت کې چې هر هیوادوال وي هر زده کوونکی وي نو دوی په خپل سندو پسې نه راځي عمل ته ولایت کې تسلیموي په 300 افغانۍ موږ معارف وزارت ته راوړو دلته یې تاییدوو او یو پس بیرته دینه انتقالوو مربوطه ولایت چې یو وخت ډوډۍ د یو کس په لاره باندې 300 افغانۍ ترسره کېږي راځو دې ته چې اسناد هغه وکړل اوس خبره د البته د شهادتنامو د الکترونیکي کېدو خبره روانه ده او په ډېری ځایونو کې آیا دغه پروسه هم څه ډول ده ممکن قرارداد خو تاسو سره دی د دغه اسنادو دغه دپاره کوم عامه پوهاوي دپاره څه هم کړي دي که نه ځکه ډېری خلک دي بیا فردي توګه باندې هغه کېږي دغه برخه اخلي مخته وړي څه شوي که نه نو اوس په الحال موږ چې داسې قرارداد لرو بل څوک دا انتقالات نه شي کولی او په اصطلاح ټول یعنی فردي خو کېږي مشکل نشته فردي زه خپل اسناد خپله ویسم نه دا نه کېږي دا اوس په الحال باندې و که چیرې ته عاجل کار دی ویم مطلب مخکې یادوري وکړه چې زر درته خلاصېږي نو مخکې خو داسې و چې تقریبا به مربوطه ادارو ته به تلل جلکاری هم زیاتې وې کې یو کس به راغله په اصطلاح تا امضا به یې ولیدله چې دا د مامور امضا ده په لاره کې به خپله وکړه او هغه به انتقال کړ اوس دا محرم دی څوک لاسرسی نه ورته لري چې په دوی کې جل وکړي یا بل وکړي یا بل وکړي او نه کمیشن شته کې بله بعضې وخت دا زمینه مساعد دله یا مثلا زموږ دولتي مامورین به یې خپل کول په غفلت کې به یې اچول یا به خپله دوی کوم هغه کول نو اوس دا شان هم ټول ختم شوي نه جل کار شته نه کمیشن کار شته نه بل شته له ولسوالیو انتقال څه ډول دی ځکه ډیری کسان اوس هم دي چې ما سره اړیکه نیسي چې په نوي کال کې 2019 کال کې دی فارغ شوي دي لا تر اوسه دوی شهادتنامې نه دي اخیستي ولسوالیو کې په الحال موږ دا خدمات نشته د ولایت په سطحه دي نو موږ دغه تصمیم لرو انشاءالله د معارف وزارت شهادتنامو ریاست سره موږ په تماس کې یو چې اول د لویو ولسوالیو نه دا کار شروع کړو هغه ولسوالۍ چې لویې ولسوالۍ دي خو په الحال تر اوسه په ولسوالۍ کې زموږ نشته ولسوالۍ همدې ته ولایت پورې رسوي ولایت کې په اصطلاح لږ پروسس غواړي هغه به خلاصوي مربوطه د بخش نه د لیسې نه یا د معارف ریاست نه بیا به وروسته دغه نه نو موږ انتقالوو او مربوطه ولایت بیرته بیا رسوو یعنې د ولایت پروسس به دوی خپله خلاصوي هلته چې څه طی مراحل لري تاسو به تسلیمیږي تر کابل او له کابله بیرته ورتګ تر ولایت پورې به دا ستاسو په غاړه بالکل ډیره ډیره مننه عمر صاحب چې راغلی او عمر صاحب شاید زموږ بلنه دی ومنله او دوستانو ته د معلومات وړاندې کړل بریلی اوسئ سلامات سے ډیره ډیره مننه دوستان لتا سو هم نړۍ مننه چې تر دا مرا سره ملو یو خپل خبرونه مرا سره په مینا باندې وکتل دا د هیواد لپاره یو پرمختګ دی چې دغه سیکړنه تر سره کیږي او په دغه برخه کې کارونه او پرمختګونه رامنځته کیږي نو تاسو هم سره همکار پاتې شئ او هڅه وکړئ چې له همدې لارې کار واخلئ ځکه چې د 300-500 تر 1000 روپیو پورې مصرف دغومره نه دی نو نور په لاس پرم دا برخه پای ته ورسېدله بلې برخې ته راګرځو اوس خوشحاله شوئ